د سولې رواني پروسې څخه د افغان چارواکو نارضایتي. اسد الله خالد وایي باوري نه ده چې د سولې روانه پروسه دې نتیجه ورکړي. مطمئن نیستیم که مذاکرات نتیجه بده، ولی ای به این معنا نیست که ما مخالف این مذاکرات هستیم. سی ای ای ملاتړ برخبرو ځواکونو جنگی جنایتونه کړي. فارن پالیسی وایي کمپاینی ځواکونو تیره میاشت خوست کې 14 ملکی وګړي وژلي دي. که چیرته بهرني ځواکونه له افغانستان نه ووځي، د دې احتمال شته چې دا موارد نور هم ډیر شي، مګر دا چې عدالت په ښه وجهه تامین شي او هغه کسان چې مرتکب د دغه جنګي جرایمو کیږي هغوی محاکمه شي او عدالت ورباندې پلی شي. او د ډونالډ ټرمپ له تګلارو او فشارونو یې درس اخیستی. اروپایی ټولنه اوس په خپله د خپلې دفاع په لارو چارو فکر کوي. سلامونه، وخت مو په خیر. اوس هم بشپړ خبرونه. از محمد وسیم وسالیم. د ملي دفاع وزارت سرپرست اسدالله خالد وایي باوري نه ده چې د سولې روانه پروسه دې نتیجه ورکړي. اسدالله خالد چې ولسي جرګې ته د اعتماد رایې اخیستو په خاطر خپلې کاري برنامې وړاندې کولې ویل چې د سولې پروسې پر بریالیتوب باوري نه ده، خو زیاتوي چې دا خبره دوحه کې د سولې مذاکراتو سره د مخالفت په معنا هم نه ده. خالد وایي چې ښایي افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو شمیر کم یا زیات شي، خو ټینګار کوي چې امنیتي ځواکونه په یوازې ځان له وسلوالو سره د مبارزې وړتیاوې لري او دا مهال 96% عملیات افغان سرتیری ترسره کوي. په ورته مهال د عدلي او لوړو زده کړو وزارتونو نومند وزیرانو هم د اعتماد رایې اخیستو په هدف خپلې کاري برنامې ولسي جرګې ته وړاندې کړې. په داسې حال کې چې په کور دننه او نړیواله کچه په افغانستان کې د سولې د ټینګښت لپاره هڅې روانې دي او د دې پروسې پایلو ته خلک هیله مند شوي، خو د حکومت لوړپوړي چارواکي وایي چې د سولې پر ټینګښت او د دغې پروسې په کامیابیدو باوري نه دي. د ملي دفاع وزارت سرپرست اسدالله خالد چې ولسي جرګې ته د اعتماد رایې د اخیستو په خاطر خپلې کاري برنامې تشریح کولې، وویل چې د سولې روانې پروسې کامیابیدو باندې باوري نه دی، خو زیاتوي چې دا خبره د سولې له پروسې سره د مخالفت په معنا نه دی. دشمن از قطر منایس یک چال و فریب استفاده کرد و تا بالا هم هیچ تصمیمی نه به خاطر صلح و نه به خاطر کاهش خشونت دیده میشه. مطمئن نیستیم که مذاکرات نتیجه بده، ولی ای به این معنا نیست که ما مخالف این مذاکرات هستیم. د ملي دفاع وزارت سرپرست اسدالله خالد وایي چې له افغانستان څخه د بهرنیو ځواکونو پر وتلو هم اندېښمن نه دی. خالد همداراز وایي چې ښایي افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو شمیر کم او یا هم زیات شي، خو زیاتوي چې له وسلوالو مخالفینو سره د عملیاتو په برخه کې هیڅ اندېښنه نه لري او 96% عملیات افغان سرتیری ترسره کوي. همگی تشویش ازی دارن که قوتهای خارجی و ناتو مبرن. بارها گفتیم تا بال چیز را منعیس سرپرست وزارت دفاعتان ندیدیم. بارهایی را گفتیم که تعداد امکان داره کم شوه، ولی امکان از یام است که زیاد شوه. ندیدیم تا بال نمونه را که تمام قوای خارجی برایه و احیانا اگه قوای خارجی از افغانستان میبراید، برادرها امروز 96% عملیاتتان مستقلانه است و اردوی خودتان میکنه. اسدالله خالد وای دوی راتلون که کال که در رنجر پنوم قطع جوڑوی چه در ملی اردو سرتیرو سخبه تجهیزات لوڑوی
او زیاتوي چې په راتلونکي کال کې په لویو ښارونو، قانونو او لویو لارو باندې د عملیاتو پلان لري. په ورته مهال د لوړو زده کړو وزارت سرپرست او نومان وزیر وایي دوی په شخصي او دولتي پوهنتونونو کې د خیالي استادانو او محصلینو د مخنیوي په هدف برېښنایي سیستم په پلان کې لري، چې په عملي کېدو سره به یې په اسانه توګه د خیالي استادانو او محصلینو مخنیوی وشي. ما تمامی پوهنتون های دولتی و خصوصی را به یک مرکز انترنتی در داخل وزارت تحصیلات عالی وصل خواهیم کرد تا این که نظارت بکنیم بر تمام پوهنتون ها، تا این که پوهنتون خیالی نداشته باشیم، تا این که محصل خیالی نداشته باشیم و تا این که استاد خیالی نداشته باشیم. از طریق نظارت فیزیکی و فرستادن هیئت به پوهنتون ها ما نمیتوانیم یک نظارت دقیق را اعمال بکنیم. تنها راهکار مهم نظارت این است که باید نظارت الکترونیکی است و از این طریق ما می توانیم بر تمامی پوهنتون ها نظارت لازم را داشته باشیم. معنوی صاحب بفرمایید. د اتلی وزارت ته نومان فضل احمد معنوی هم خپل کاری برنامه ولسی جرګې ته وړاندې کړي او وی ویل چې افغانان حقوقي آگاهی نه لري او د خلکو آگاهی د زیاتېدو لپاره دوی پلان لري. معنوی همدارز وویل چې په افغانستان کې د هلکانو نڅول یا بچبازی او انساني قاچاق د مخدره توکو له کارولو هم بده پدیده ده، او که په افغانستان کې د انسان د قاچاق مخنیوي ونه شي ښایي نړیوال له افغانستان سره خپل مرستې کمې کړي. دیدگاه جامع بین المللی است که هر ساله ایالات متحده امریکا این موضوع را به بررسی میگیره. کشورهای اگر در این عرصه موفق باشند و یک نمره بالاتر میگیرند، یک مقدار امکانات کمک میشن. کشورهایی که نتواند این عرصه موفقیت داشته باشه یا مورد محدودیت و تعزیرات قرار میگیرند. بدبختانه که سال گذشته افغانستان به درجه سوم درجه نزول کرده، به این دلیل یک درجه پایین آمده. اگر کشور دیگه در این جایگاه قرار میگیره مورد تعزیرات قرار میگرفت. تر راتلونکو درې ورځو پورې به لس نومان وزیران ولسی جرګې ته خپل کاري برنامه تشریح کړي او د پنجشنبې په ورځ به ورته د باور رای اخیستو لپاره صندوقونه کېښودل شي، چې تر اوسه شپږ نومان وزیرانو خپل کاري برنامه ولسی جرګې ته وړاندې کړي دي. د سی آی ایل ملاتړ څخه برخمنو ځواکونو تیره میاشت په خوست ولایت کې څوارلس ملکي وګړي وژلې دي. امریکایي فارن پالیسي مجلې په تازه خپره کړي راپور کې ویلي چې په خوست کې د سی آی ایل ملاتړ څخه برخمنو ځواکونو چې په کمپاین یا PF باندې مشهور دي د بیګنا خلکو کور ته داخل شوی او په غیر قانوني توګه سوار لس ملکی کسان چې خزی او سپینګری هم پکې شامل دي وژل دي. مجلې په خپل دغه راپور کې ویلي چې له افغانستان څخه د بهرنیو ځواکونو تر وتلو وروسته باید د دوی له حمایت څخه برخمنې دغه ملیشي هم چې پر جنگی جنایتونو تورن دي ختم شي. په ورته مهال دغه مجلې ویلي چې د ملي امنیت عمومي ریاست له محاکمې پرته خوست کې سیمه ایز خبریال رحیم سکندر پر افغان حکومت او طالبانو د ملکی تلفاتو، هوایی بمباریو او عملیاتو په تړاو تر انتقادونو وروسته نیولی دی. امریکایی مجله فارن پالیسی په یوې تازه خپرې کړې لیکنه کې په افغانستان کې له 2001 میلادي کال راهیسې د امریکا د مرکزی استخباراتو ادارې یا سی آی ای لخوا د رامنځته شویو ملیشا ځواکونو لخوا د بشري حقونو څخه د شویو سرغړونو په تړاو مفصل راپور خپور کړی دی. په دې راپور کې راغلی دی چې په خوست ولایت کې د سی آی ای له ملاتړ څخه برخمن ملیشا ځواکونه چې په کمپاین باندې مشهور دي د بیګنا خلکو کور ته داخل شوي او په غیر قانوني توګه یې څوارلس ملکی کسان چې ښځې او سپینګیري هم پکې شامل دي وژلي دي. ډیری افغانان غواړي چې د امریکایي سرتیرو له وتلو وروسته د نامسوله وسله والې ډلې لغوه شي. د سی آی ای له ملاتړ څخه برخمنو ملیشا ځواکونو تیره میاشت خوست کې په ناقانونه ډول څوارلس تنه ملکي وګړي وژلي وو. د سیمې د خلکو په وینا دا ځواکونه د څلوېښت کلن محمد شوکت کور ته ورننوتل او نوموړی سړک ته راکش کړ او له څرګند دلیل پرته یې وواژه. فارن پالیسی لیکي چې ډیری مهال د سی آی ای په ملاتړ رامنځته شوی ملیشا ځواکونه په خپلواک او یا هم له امریکایي ځواکونو سره په ګډه عملیات کوي او د افغان امنیتي ځواکونو په پرتله په مجهزو وسلو سنبال دي.
په راپور کې د ملي امنیت عمومي ریاست لخوا د سیمه ایز خبریال رحیم سکندر نیول کېدو ته هم اشاره شوی چې د افغان حکومت او طالبانو لخوا د ملکی تلفاتو او هوایی بمباریو په تړاو په ټولنیزو رسنیو کې نیوکې کړې وې. خوست کې د سی آی ای له حمایت برخمن ځواکونه په خپلواکه توګه عملیات کوي. کله کله امریکایي ځواکونو سره ګډ عملیات هم ترسره کوي. د ډیری افغان عسکرو تجهیزات کم دي، خو ملیشه ځواک په پرمختللو وسلو سنبال دی. د عملیاتو پر مهال دوی د امریکا له بی پایلوټه الوتکو هم استفاده کوي. سیمه ایز خبریال رحیم سکندر چې د ټولنیزو رسنیو له لارې د طالبانو او د ولسمشر اشرف غنی حکومت لخوا د ملکی تلفاتو هوایی بمباریو په تړاوی نیوکې کولې نیول شوی. د بشری حقونو مدافع بنسټونه او د ولسی جرګې ځینې غړي په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو لخوا د رامنځته شویو خپل سرو ځواکونو لخوا د بشر ضد کړنو په تړاو جدي اندېښنې لري. دوی وایي په ځلونو یادو ځواکونو د ملکیانو پر وړاندې د جنایتونو سناریو تکرار کړي دي او د دې احتمال شته چې د بهرنیو ځواکونو تر وتلو وروسته ورته موارد زیات شي، خو حکومت باید په جنګي جنایتونو کې ښکیل کسانو باندې عدالت تطبیق کړي. د غیر مسؤولو مسلحو افرادو لخوا نه د خلکو وژنه، شکنجه، ځورونه، په تیره د خبریالانو وژنه یا هم دوی ته ډیر زیان رسول دا له تیره شتون درلودل. خو که چیرته بهرني ځواکونه له افغانستان نه ووزي، د دې احتمال شته چې دا موارد نور هم ډیر شي، مګر دا چې عدالت په ښه وجهه تامین شي او هغه کسان چې مرتکب دي دغه جنګي جرایمو کیږي هغوی محاکمه شي او عدالت ورباندې پلی شي. ډیره جدي غوښتنه ده له خپله دولت نه، غوښتنه ده چې په دې هکله دوی باید محتاط واوسي، دوی باید کوشش وکړي یا سل په سلو کې دا غوښتنه وکړي چې هیڅ عملیات باید بې له دې له هماهنګۍ نه ترسره نه شي. د فارن پالیسی مجلې په دې راپور کې اندېښنه ښودل شوې چې د بهرنیو ځواکونو له حمایت برخمنو ځواکونو کړنې په عامو خلکو کې د حکومت پر وړاندې د انتقام اخیستنې روحیه پیاوړي کوي. اړوند حکومتي ادارې په دې تړاو خبرو کولو ته نه حاضرېږي. د استرالیایي ځواکونو په 2016 میلادي کال کې په افغانستان کې ټکان ورکوونکي جنگي جرمونه کړي دي. د استرالیا د دفاعي ځواکونو لخوا څلور کلنه څېړنه ښیي چې استرالیایي ځواکونو د بې دفاع او بې وسلې افغانانو پر وړاندې د ټولو اصولو خلاف جنگي جنایتونو څخه کار اخیسته دی. یو شمېر هغو کسانو چې د راپور چمتو کولو کې مرستې کړي ویلي چې استرالیایي عسکرو د دوی لاسونه تړلي دي، ډېری سهرایی محاکمه کردی او د زینو بیگناه کسانو وژنې ته د تمریناتو نوم ورکړی دی. په دغه راپور کې د 12 جنگی جرمونو څېړنه شوې چې ډیری بیگناه افغانان دي. استرالیا له 2015 تر 2016 کال پورې په افغانستان او په ځانګړې توګه په اروزګان ولایت کې نظامی حضور درلوده. ولسی جرګوایي حکومت د خپلو سیاسي منتقدانو او د ولس استازو د ځپلو لپاره لاس دفترونه پرانیستي دي. د ولسی جرګې رئیس وایي داسې معلومات یې ترلاسه کړي چې حکومت د فیسبوکي تبلیغاتو لپاره لاس دفترونه خلاص کړي، په لوړو معاشونو یې کسان ګمارلي او دغو کسانو ته دنده سپارل شوې. سو د ولسی جرګې د غړو په شمول هغه کسان چې د حکومت پر نیمګړتیاو نیوکې کوي پر وړاندې تبلیغات وکړي. د ولسی جرګې رئیس وایي چې په تیره یوه اونۍ کې د حکومت یو لوړ پوړي چارواکي له لورې د درې ځلې پر وکیلانو لفظي حملې هم شوي دي چې په وینا یې دا د دوی پر وړاندې له سپکاوي ډک چلند دی. د ولسی جرګې رئیس وایي چې حکومت د خپلو سیاسي منتقدینو او پارلمان کې د خلکو استازو د ځپلو او بدنامولو په هدف فیسبوکي تبلیغات پیل کړي او دفترونه خلاص کړي دي.
د ولسی جرګې رئیس وای داسې معلومات ترلاسه کړي چې حکومت د فیسبوکي تبلیغاتو لپاره لس دفترونه خلاص کړي، په لوړو معاشونو یې کسان ګمارلي او دغو کسانو ته دنده سپارل شوې څو د ولسی جرګې د غړو په شمول هغه کسان چې د حکومت پر نیمګړتیاو نیوکې کوي پر وړاندې تبلیغات وکړي. ما دا ادرس خودم خبردارم، دا ادرس که دا دفتر گرفته شده، فیسبوک ها مانده شده، کمپیوتر ها مانده شده، کارمندای فیسبوک به معاش بسیار بلند استخدام شده که فقط تبلیغات علی پارلمان بکنن. که حکومت یا معاون اول در جمهور د پارلمان په ضد باندې د سی جوړی او یا د پارلمان د رئیس په ضد باندې د سی جوړی، موږ خبر په دې خبر موږ د نن د پارلمان څخه زما اعتراض دا چې موږ سم دم رئیس جمهور ته وایو چې ته د درو قواو رئیس یې، که ته خپل داسې خلک باندې خپل معاونین یا د پارلمان په ضد باندې استعمالوې نو ته زموږ سر خلاص کړه، موږ وزیران ته چیشته پاره رایه ورکړو. په ورته مهال د ولسی جرګې غړي وایي چې د سولې ټینګښت ته باید دواړه لوري کار وکړي څو د سولې پروسه بریالی شي، خو پر وینا یې چې دواړه اړخونه د دغې پروسې په کامیابیدو کې صادق نه دي. وکیلان وایي چې دواړه لوري د سولې پر ځای جګړې ته زور ورکړی. نه ما و نه طالبان ده مسئول صادقانه حرکت کردیم و صلح نمیخوایم. اگر واقعا ما صلح بخوایم چرا طالبان فردن پیش از او فردن از مذاکرات اصولی همی هستن که بعد قربان صورت بگیرن؟ متاسفانه به جایی قربان نشدن، جنگ شدت را پیدا کردن. بیشتر از روزایی که فدن ما در مذاکرات و در صلح نبودیم، ما پیشنهاد میکنیم هم به جانب طالبان پیشنهاد میکنیم از برای خودت خدا دیگه بترسنی، وطن دیگه طاقت جنگ و توان ندارد. د ولسی جرګې رئیس پر حکومت د فیسبوکي تبلیغاتو په هدف داسې مهال تور پورې کوي چې له دې وړاندې هم داسې راپورونه نشر شوي چې حکومت د خلکو ملاتړ جلبولو لپاره نمایشي اقدامات کړي او ډیر وخت یې خیالي پروژې افتتاح کړي دي. ولسمشر ترامپ با له افغانستان څخه د نورو ځواکونو د ایستلو امر وکړي. نیویارک ټایمز ورځپاڼه وایي ولسمشر ترامپ غواړي د روان میلادي کال تر پای ته رسیدو پورې له افغانستان او عراق څخه 2500 سرتیري وباسي، چې په دې سره به افغانستان کې د امریکایي سرتیرو شمیر له 3500 څخه 2500 ته راټیټ شي. امریکایي رسنۍ وایي د تېرې اونۍ په وروستیو دوه ورځو کې پوځي مشرانو ته د سرتیرو ایستلو د پلان په تړاو خبري هم شوې دي او فرمان هم چمتو شوی دی. دوه ورځې مخکې کابل نیوز د خپلو معلوماتو په اساس خبر خپور کړ چې افغانستان کې د امریکایي ځواکونو قمندان په عاجل سفر واشنګټن ته تللی وه او سپینې ماڼۍ زلمی خلیلزاد ته دنده سپارلې وه چې څو د جنورۍ میاشتې تر نیمایي بین الافغاني مذاکرات یوې نتیجې ته ورسوي. له افغانستان څخه د ټولو سرتیرو پر وتلو د امریکا د ولسمشر ډونالډ ټرمپ تر ټینګار وروسته اوس ویل کېږي چې امریکایي چارواکي له افغانستان څخه هر څه ژر د سرتیرو د وتلو پلان پر نهایي کولو بوخت دي. د امریکایي ورځپاڼې نیویارک ټایمز د خبر له مخې ولسمشر ټرمپ د پوځي چارواکو د سپارښتنو خلاف غواړي د روان کال تر پای ته رسېدو مخکې 2500 امریکایي سرتیري له افغانستان او عراق څخه خپلو کورونو ته ستانه کړي. ولسمشر ترامپ غواړي د روان کال تر پای ته رسیدو مخکې 2500 سرتیری له افغانستان او عراق څخه وباسي. په دې سره به په افغانستان کې د امریکایي سرتیرو شمیر 2500 ته راکم شي او عراق کې به له 3000 څخه 2500 ته راکم شي. دوه ورځې مخکې کابل نیوز د خپلو معلوماتو په اساس خبر خپور کړ چې افغانستان کې د امریکایي ځواکونو قمندان په عاجل سفر واشنګټن ته تللی او سپینې ماڼۍ زلمی خلیلزاد ته دنده سپارلې څو د جنوري میاشتې تر نیمایي بین الافغاني مذاکرات یوې نتیجې ته ورسوي. د چارو شنونکي وایي د امریکا د دفاع وزارت نوی سرپرست له افغانستان څخه د ځواکونو د ایستلو طرفدار دی. داګلاس مکګریګور مشاور سرپرست تازه وزارت دفاع امریکا گفته که او میگه که اگر ما چند سال بعد از افغانستان برایم این حکومت سقوط میکنه، اگر امروز هم از افغانستان برایم این حکومت سقوط میکنه، پس بهتر است که آل برایم و هزینه فساد از این حکومت ما در گردن نگیریم و به اصطلاح سبسیدایز نکنیم. اروپا نگران ازی است که اگر در افغانستان آشوب بیشتر به یک موج از مهاجرین به طرف اروپا شاید سرازیر شوند، چیزی که
از سوریه شده بود. له افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو د وتلو په تړاو د امریکا د ولسمشر دغه اقدامات داسې مهال دي چې د چارو شننکو وایي له افغانستان څخه د بهرنیو ځواکونو وتل باید مسؤلانه وي او نتیجه یې باید افغانستان کې د کورنیو جګړو پیل نه شي. ناټو وایي افغانستان څخه د ځواکونو وتل به په ستره بیه تمام شي وروسته تر هغه چې امریکایي رسنیو راپور ورکړ چې ټرمپ ښایي ډېر ژر له افغانستان څخه خپل ټول سرتیري وباسي. د ناټو سرمنشي ویلي چې له افغانستان څخه د ځواکونو وتل به په لوړه بیه تمام شي. هغه زیاته کړې ناټو چې له تیرو شل کلونو راهیسې په افغانستان کې د ترهګرۍ ضد ماموریت پر غاړه لري اوس له یوې سختې پرېکړې سره مخ ده. هغه د خپلو خبرو پر دوام زیاته کړې د ناټو هیڅ متحد په افغانستان کې د تل لپاره د پاتې کېدو تمه نه لري خو په وینا یې په بیړه د ځواکونو ایستل به ټولې نړۍ ته سرخوږی جوړ کړي. نوموړي دغه راز څرګنده کړې افغانستان لا هم د نړیوالو ترهګرو لپاره امن ځای دی او داعش ډله په سوریه او عراق کې تر ماتې وروسته هڅه کوي په افغانستان کې خپل خلافات جوړ کړي او له هغه ځایه په ټوله نړۍ کې بریدونه وکړي. نو پر همدې بنسټ دوی به له امریکا پرته هم په دغه هیواد کې د ترهګرۍ ضد مبارزې ته دوام ورکړي. د ولسمشر ویاند وایي وسله وال طالبان د تاوتریخوالي په دوام سره د سولې رامنځته شوی فرصت ضایع کوي. صدیق صدیقي چې په کابل کې یوې خبري ناستې ته وینا کوله وویل افغان حکومت د سولې لپاره له خپل اړخه ټول اقدامات ترسره کړي خو په قطر کې د طالبانو د سیاسي دفتر غړي هیڅ ډول نرمښت نه ښیي او په مذاکراتو کې د بنبست یوازینی عامل د طالبانو تند دریز دی. صدیق وایي ټاکل شوی چې د پاکستان صدر اعظم عمران خان کابل ته سفر وکړي او ولسمشر غنی سره د اقتصادي مسایلو ترڅنګ د سولې په پروسه هم خبري وکړي. په داسې حال کې چې په قطر کې د سولې بین الافغاني مذاکراتو له پیل له دوه میاشتو زیاته موده تیریږي خو په دې مذاکراتو کې هیڅ ډول پرمختګ نه دی رامنځته شوی او په هیواد کې تاوتریخوالی ورځ تر بلې زیاتیږي. افغان حکومت په دې برخه کې طالبان ګرم بولي او وایي د جګړې په شدت سره په لوی لاس د سولې لپاره رامنځته شوی فرصت ضایع کول غواړي. د ولسمشر ویاند چې په کابل کې یوې خبري ناستې ته وینا کوله وویل د افغان حکومت د سولې لپاره له خپل اړخه ټول اقدامات ترسره کړي خو په قطر کې د طالبانو د سیاسي دفتر غړي هیڅ ډول نرمښت نه ښیي او په مذاکراتو کې د بنبست یوازینی عامل د طالبانو تند دریز دی. دولت جمهوری اسلامی افغانستان همچنان تعهد جدی برای آوردن صلح و ختم جنگ در افغانستان داره. ما اقدامات زیاد روی دست گرفتیم تا این پروسه نتایج خوب را داشته باشه. همچنان به تلاش‌های خود برای آوردن صلح برقراری یا تشبس و ختم خشونت ها در افغانستان ادامه خواهیم داد. اما با تاسف افزایش خشونت های طالبان برخلاف اهداف مشترک مردم، دولت افغانستان و جامعه جهانی که برای تأمین صلح و ثبات در افغانستان است، این پروسه را با مردم افغانستان با ناامیدی روبرو ساخته است. صدیقی وایي ټاکل شوی چې د پاکستان صدر اعظم عمران خان روانونی کابل ته سفر وکړي او له ولسمشر غنی سره به د اقتصادي مسایلو ترڅنګ د سولې په پروسه هم خبرې وکړي. قرار است رئیس جمهور افغانستان با آقای عمران خان دیدار خواهند کرد و موضوعات را که مربوط به دو کشور است، مناسبات دو کشور است، روی از او بحث و گفتگو صورت خواهد گرفت. صدیق صدیقی وایي له افغانستان څخه د بهرنیو ځواکونو وتل د افغانستان پر وضعیت هیڅ اغیز نه لري ځکه په وینا یې افغان امنیتي ځواکونه اوسمهال 90% عملیات په خپل واک ډول کوي. شما در جریان هستیم که در حال حاضر 98% از عملیات های نظامی از طرف نیروهای امنیتی و دفاعی افغانستان انجام می شود. بخش اساسی و عمده و تا 98% عملیات هایی را که ما انجام میدیم مسئولیت به دوش نیروهای امنیتی افغانستان است. د ولسمشر ویاند وایي نړیواله ټولنه له افغانستان سره اوږدمهاله مرسته ژمنه ده او ټاکل شوی چې د جنوا په کنفرانس کې د همکاریو د دوام په اړه ژمنې تازه شي.
د فساد پر ضد د مبارزې ګډه کمیټه وایي د قانون او پیټرولیم وزارت د دوی ډېرې اصلاحي سپارښتنې نه دي عملي کړي. یاده کمیټه وایي چې دوی د 2013 کال د جولای میاشت کې د قانون او پیټرولیم وزارت ته 191 سپارښتنې کړي چې یوازې 190 په بشپړه توګه عملي شوي، 111 سپارښتنې په قسمي توګه عملي شوي، خو 15 سپارښتنې په بشپړه توګه نه دي عملي شوي. په ورته مهال فساد سره د مبارزې کمیټه وایي چې له 2013 کال له جولای میاشت راهیسې په قانون او پیټرولیم وزارت کې لا هم 1590 بستونه خالی دي او 10 ریاستونه د سرپرستانو لخوا اداره کیږي چې دا 4 فساد ته زمینه برابروي. خود قانون او پیټرولیم وزارت وایي چې د میک کمیټه 191 سپارښتنې په بشپړه توګه عملي کړي دي. بیا هم ستړي مشي وس هم ورزو بهرنی خبرونه ته. اروپایي هیوادونه په خپله د خپلې دفاع په لارو چارو غور کوي. د اروپایي ټولنې د غړو هیوادونو بهرنۍ چارو او دفاع وزیران د راتلونکي پنجشنبې او جمعې په ورځو په لومړي ځل د دغه بلاک کلنۍ ناسته کې په همدې موضوع بحث کوي. ویل کیږي دوی په دې غونډه کې له اروپایي ټولنې د برېټانیا په تر وتلو وروسته د بل ځواکمن هیواد فرانسې په مشرۍ د خپلو دفاعي وړتیا او نظامي بودیجې د پیاوړتیا په لارو چارو خبرې کوي. اروپایي هیوادونو د ناټو چوکاټ کې د نظامي لګښتونو د ډیرولو لپاره د امریکا د اوسني ولسمشر ډونالډ ټرمپ فشارونو او له اروپایي ټولنې د برېټانیا وتلو د دې ټولنې نور غړي اړ کړي چې په خپله د ورپیخو ګواښونو پر وړاندې د مقابلې په لارو چارو غور وکړي. د ټرمپ واکمنۍ که څه هم ډېر احتمال ته رسېدلې نه ده، خو اروپایي هیوادونه وایي د نوموړي له تګلارو او فشارونو درس اخیستی دی. درنو لیدونکو مهمه او روسی خبرونه هم دومره ول پاملرنې مومانانه تربیه خوښ